أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. درنو لدونكو غرانز دكوونكو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله دي وكري چي جوڑ روغ دي رختيا جامعي مو پتانمي نمي رفع الله تخلص حبيبي كوم تولغاي مو دولسام مزمون مو كيميا موضوع مو دي امينونو پيزيكي خواس. غرانز دكوونكو درنو لدونكو مغتاسي تيرو درسونو كي امینون الوستی و دی امینون نوم ایخودن ملوستی و پا معمولی او آیو پاک طریقه بانده. دی تیرو درسونو پر دوام ننوراز مگو تاسی کم موضوع چه دا حقا دی امینونو پیزیکی خواستی. دی درس خمموخه دی امینونو دی پیزیکی خواستو اشیدو ویلی کلو کنگل کدو تکی انحلالیات کسافات دی حقوی دی آیونایزیشن ثابت سرا اشناک دل دی. دی امینونو پیزیکی خواست دستی دی کچینی امینونه لکه میتایل امین، دای میتایل امین، ترای میتایل امین او ایتایل امین دا دی گاز حالات دیری. خو که چیری دی کاربون اتومونو شمیر دی سی دولس سی دولس پوری ورسی سی دولس ایچ پینزه ویشت اریکه دی امینو وزیپاوی گروپ دا مایه حالات لیری. اما که چیری پا امینونو که دی کاربون دی اتومونو شمیر دی سی دولس ایچ پینزه ویش سخزیات شی امینون جامد حالات ورکی وی. مثلا هر سمرا چی پا امینونو که دی کاربون اتومونو شمیر کم وی کتلای کم وی پا او بو که انحلالیاتی زیاد وی او گاز حالات لیری. مثلا سی ایچ درائی رابطة NH2 ميتايل أمين CH3 رابطة NH رابطة CH3 داي ميتايل أمين CH3 رابطة N CH3 رابطة CH3 تراي ميتايل أمين C2H5 رابطة NH2 إيتايل أمين. داغكم أمينون چدي دا گاز حالات لیری. کم حالات لیری؟ گاز حالات لیری. که چیری پا امینونو که دی کاربون دی اتومونو شمیر دی سی دولس ایچ پینزه ویشت رابطه این ایچ دو تا دوگو پر دی کاربون اتومونو شمیر وی دا بیا مایه حالات لیری. کم حالات لیری؟ مایه حالات لیری. خو که چیری پا امینونو که دی کاربون اتومونو شمیر دی سی دولس H5 ویشتخه هم سرکم تشی زیاد شی، یعنی کاربون اتومونو شمیر ورسخه زیاد شی دی سی دولس H5 ویشتخه. پا دی صورت که امینونه کم حالت غره کیوی؟ امینونه جامد حالت زانتا غره کیوی. نو دا سویل شگران از دکون کم پا امینونه که کچینی امینونه لکه میتایل امین، دای میتایل امین، ترای میتایل امین، ایتایل امین دی کاربون اتومونو شمیر کم دی دا گاز حالات لیری. کم حالات لیری؟ گاز حالات لیری. که دی کاربون اتومونو شمیر سی دولس ایچ پینزه ویشت پوری ورسیگی دا مایه حالات لیری. کم حالات لیری؟ مایه. خو که چیر دی کاربون اتومونو شمیر دی سی دولس ایچ پینزه ویشت سخزیات شی بیا زان تا کم حالات غره کیوی؟ جامد حالات غره کیوی. لومړنی او دویمی امینونه د امونیا په شان خواص لري. لومړنی او دویمی امینونه د امونیا په شان خواص لري او د مالیکولونو ترمنځ هایدروجنی اړیکه رامنځته کوي. یعنی په اولی او دویمی امینونو کې د دواړو مالیکولونو ترمنځ هایدروجنی اړیکه شتون لري او امینونه کولی شي چې د اوبو سره هم هایدروجنی اړیکه تشکیل کا. هایدروجنی اړیکه کله چې د اوبو سره تشکیل کا د دوی د اېشېدو ټکی څه رقم ته کیږي؟ لوړیږي. مالیکولونه یې قطبي دي. د امینونو مالیکولونه کوم خاصیت لري؟ قطبي خاصیت لري. په اوبو کې ښه حلیږي. د کاربون اتومونو په زیاتېدو سره یې په اوبو کې انحلالیات څه رقم ته کیږي؟ کمیږي. مخکې موږ خبره وکړه هر څومره چې د کاربون اتومونو شمیر زیات شي په اوبو کې انحلالیات یې څه رقم کیږي؟ کمیږي. دلته یوې موضوع ته موږ اشاره وکړله چې اولي امینونه کولی شي د اولي امینونو سره، دویمي امینونه کولی شي د اولي امینونو سره په خپلو منځونو کې هایدروجیني اړیکه جوړه کا. دغه هایدروجیني اړیکه د امینونو د اېشېدو د ټکي د لوړېدو سبب ګرځي. خو امینونه کولی شي چې د اوبو سره هم هایدروجیني اړیکه جوړه کا.
د اوبو سره چا جوړ کا هایدروجيني اړیکه جوړ کا امینونو دغه مالیکولونه چې کوم دي د قطبي مالیکولونه دي ځکه امینونو د امونیا سره خلاص ترغلی امونیا خپل قطبي مالیکول دی په خپل ترکیب کې د الکترونونو آزاد جوړی لري نو په اوبو کې ډیر ښه حلیږي خو کې د کاربون اتومونو شمیر ډیریږي بیا انحلالات سره کم تکیږي کمیږي تاسو متوجه شئ امینونه کولای شي په خپل منځ کې او د اوبو د مالیکولونو ترمنځ هایدروجيني اړیکه جوړ کا مثلا کچیر موږ تاسو یو عادي اولی امین ولیکو CH3 رابطه N رابطه H رابطه H دا یو اولی امین شو اما کچیر دو ته مخه مخدل ته یو بل موږ تاسو اولی امین ولیکو نایتروجن رابطه CH3 رابطه هایدروجن رابطه هایدروجن آیا د دوغ هایدروجن او دوغ نایتروجن ترمنځ د یو د جذب قوا عمل ونکا دلته چې کومه اړیکه رامنځته کیږي هغو اړیکه ته موږ تاسو هایدروجيني اړیکه ویو کومه اړیکه ورته وایو هایدروجيني اړیکه همداسې دا خو د امینونو د دوو امینونو مالیکولونو ترمنځ هایدروجيني اړیکه شوله امینونه کولی شي د اوبو مالیکولونو سره هم هایدروجيني اړیکه جوړه کړه مثلا که چیرې موږ تاسو یو عادي امین ولیکو سي اچ 3 رابطه N رابطه H رابطه H او دو تمخه مخدل ته د اوبو یو مالیکول ولیکو په دې ډول سره چې اکسیجن رابطه هایدروجن رابطه هایدروجن دا شول دی اوبو مالیکول آیا د دوغ هایدروجن او دوغ اکسیجن ترمنځ به واده جذب قوا عمل ونکا دلته چې کومه قوا عمل کا دلته چې کومه اړیکه منځته راځي هغه اړیکه د هایدروجيني اړیکې په نامه سره یادیږي پس په امینونو کې د دویمی او اولی امینونو ترمنځ هایدروجيني اړیکې تشکیلیږي او همدارنګه په امینونو کې د امینونو د مالیکول او اوبو د مالیکول ترمنځ هم هایدروجيني اړیکه تشکیلیږي د دوغو اړیکو رامنځته کېدل د دې باعث کیږي چې د امینونو د اېشېدو ټکی سره کم تکی لوړ کړي د اولی امینونو د اېشېدو ټکی نظر دویمی امینونو ته د دویمی امینونو د اېشېدو ټکی نظر دریمی امینونو ته لوړ وو ځکه په اولی او دویمی امینونو کې د مالیکولونو ترمنځ هایدروجيني اړیکې رامنځته کېدلې خو د دریمی امینونو او دریمی امینونو ترمنځ د دواړو مالیکولونو ترمنځ هایدروجيني اړیکه نه رامنځته کېدله نو ځکه د اېشېدو ټکی سره کم دی ټیټ دی پروپایل امین یا پروپان امین اولی امینونه دي چې د اېشېدو ټکی تقریبا 30 درجه د سانتي ګرید دی ایتایل میتایل امین دویمی امینونه دي چې د اېشېدو ټکی تقریبا 30 درجه د سانتي ګرید دی مګر ترای میتایل امین چې دریمی امینونه دي د اېشېدو ټکی تقریبا 3 درجه د سانتي ګرید دی ولی د اولی امینونو د اېشېدو ټکی نظر دویمی امینونو ته او د دویمی امینونو نظر دریمی امینونو ته لوړ دی ځکه په اولی امینونو او دویمی امینونو کې دواړو مالیکولونو ترمنځ هایدروجيني اړیکه رامنځته کېدلې هم په خپلو منځونو کې او هم د اولی او دویمی ترمنځ خو د دریمی امینونو ترمنځ هایدروجيني اړیکه نه رامنځته کېدې نو ځکه د اولی امینونو اېشېدو ټکی لوړ دی نظر دویمی امینونو ته د دویمی امینونو اېشېدو ټکی لوړ دی نظر کوم ته دریمی امینونو ته د سوي هغه امینونه چې د کاربون اتومونو شمیر یې سره مساوي وي د نورو مرکبونو سره امینونه نظر ایزولوګ ایتر هایدروکاربونو ته د اېشېدو لوړ ټکی لري خو نظر ایزولوګ عضوي تیزاب او الکولو ته د اېشېدو ټیټ ټکی لري مثلا ګورئ د کاربون اتومونو شمیر یې 4 دی د امینو وظیفوي ګروپ دای ایتایل ایتر د کاربون اتومونو شمیر یې مساوی دی د ایتر وظیفوي ګروپ لري د کاربون اتومونو شمیر یې مساوی دی 4 یعنی 4 کاربون په نارمل بیوتان کې دي 4 کاربون په دای ایتایل ایتر کې دي او 4 کاربون په دای ایتایل امین کې دي خو د امینونو د اېشېدو ټکی ایزولوګ ایتر او هایدروکاربونو تلوال دی ګوره د دې د اېشېدو ټکی 55 درجه د سانتي ګرید دی د دای ایتایل ایتر د اېشېدو ټکی 45.8 درجه د سانتي ګرید دی او د نارمل بیوتان د اېشېدو ټکی تقریبا 0.15 درجه د سانتي ګرید دی مګر ایزولوګ عضوي تیزاب ته د اېشېدو ټکی ټیټ دی دا هم 4 کاربون لري خو د دوه د اېشېدو ټکی 1.35 درجه د سانتي ګرید دی ځکه د دوه عضوي تیزاب مالیکولونو ترمنځ دوه هایدروجيني اړیکه رامنځته کیږي ځکه د اېشېدو ټکی نظر اړوند ایزولوګ ایتارو هایدروکاربونو او امینونو ته لوړ وو متوجه شئ که چیرې ګرانه زده کوونکو موږ تاسو ځینې ایزولوګ مرکبونه مشتاکو لکه
C2H15 رابطه NH رابطه C2H15 ګورې په دې کې هم د کاربون اتومونو شمیر څلور دی سی څلور اما یو بل مرکب ولیکو C2H15 رابطه او C2H15 په دې کې هم د کاربون اتومونو شمیر څلور دی یو بل داسې ایزولوګ مرکب ورسره ولیکو سی څلور H less normal بیوتان په دې کې هم د کاربون اتومونو شمیر څلور دی ازولوگ هایدروکاربونو ازولوگ مرکبونو تای دی اشدو تکای لوارو گوری دی دای ایتایل امین دی اشدو تکای تقریبا پینزه پنزوس درجه دی سانتیگیرید اما ازولوگ ایتارو تلوارو دی ازولوگ ایتارو تقریبا سالور پنزوس اشاری اشپاگ درجه دی سانتیگیرید تای دی نارمال بیتان چه ازولوگ دی کاربون اتومونو شمیری مساوی دی دی اشدو تکای سی پر اشاری پینزه درجه دی سانتیگیرید تای خود اړوند ازولوګ عضوي تیزابونو څخه د شیدو ټکی سره هم دی ټیټ دی لکه سی درای اچ او وا رابطه سی دبل او اچ په دې کې هم د کاربون اتومونو شمیر سی څلور دی خود دې د شیدو ټکی نظر د ټولو مرکبونو تل وړ دی ځکه په دې کې د کاربوکسیل وظیفوي ګروپ د بل کاربوکسیل وظیفوي ګروپ سره دوه هایدروجنی اړیکې جوړوي تقریبا د شیدو ټکی یو سلو دریش پته یو سلو دریش پیتا یاو سلو دریش پیتا دراجه دی سانتیگیره تایی پس دسته ویایو چه دی امینونو دی اشدو تکای ازولوگ ایتار او هایدروکاربونو تلوار ازولوگ الکول او وزوی تیزابونو تا سرکم تا دی تیرت دی دی زینو امینونو پیزیکی خواست موگه تاست دلتا به جدول کرده وری گوره اولی امین دی دای نوم دی او دای فرمول دی میتایل امین میتایل امین دی ولیکې دوه ټکی من په څلور نوي درجه دی سانتیګریډ دی شې دوه ټکی در تقریبا شپږ درجه دی سانتیګریډ دی په اوبو کې ډیر زیات حلیږي دغه کبي ثابت دی آیونایزیشن بی بیس دی القلی دی امینونه القلی خاصیت لري تقریبا دی دوه دی شې دوه ټکی چې دی څلور شې څلور ضرب دی لاس په توان دی منفی څلور مولر دی همداسې موږ تاسو ګورئ دلته ورته ګورو هر څومره چې د دوی کتله زیاتیږي کاربون اتومونو شمیر زیاتیږي په اوبو کې انحلالیت کمیږي په اوبو کې انحلالیت سره کم تکیږي کمیږي د مختلفو امینونو لکه ایتایل امین لکه پروپایل امین لکه دای ایتایل امین د دوی د شیدو ټکی ویلې کېدو ټکی انحلالیت او د آیونایزیشن ثابت دلته په جدول کې لیکل شوی دی فقط دومره زده کیو هر څومره چې د کاربون اتومونو شمیر زیات شي غلطه په اوبو کې انحلالات هم سره سره کم تکیږي کمیږي ګران زده کوونکو دا وز موږ تاسو ته نن ورځې موضوع په ورځنیو چارو کې د امینونو کارونه ده چیرته موږ تاسو کولای شو د امینونو څخه ګټه واخلو کوچني امینونه د خوصه شو یو کبانو په شان باندې بوی لري ځینې وخت دا کبان ډیر پرته د اوبو څخه په کومه ساحه کې پاتې شي هغه خوصا کیږي داسې بوی ورکوي لکه کوچني امینونه میتایل امین ایتایل امین دای میتایل ترای میتایل او دای ایتایل امینونه په مایع حالت باندې دغه کوچني امینونه پیدا کیږي د مرګي ماهي په توګه باندې هم ورڅخه کار چان ګټه اخلي ترای میتایل امین چې د دریمي امینو له جملې څخه دی د کبانو په شان باندې بوی لري د رنګونو فولیمیر د واګانو په جوړولو کې د مختلفو د واګانو د فولیمیرونو د پلاستیکونو په طبابت او صنعت کې ورڅخه ګټه اخیستل کی ګران زده کوونکو دا وز موږ تاسو د نن ورځې موضوع اړوند می تاسو د کانکوري و پوښتنه چمتو کړې ده هغه پوښتنه دا شایده ترای میتایل امین چې دریمي امین دی کوم لاندې حالات لري گاز حالات لري کورنۍ دنده مودوی پوښتنه دي هر پوښتنه څلور ځواب لري سم ځواب به په نخښه کړی اوله پوښتنه داسې ده که چیرې په امینونو کې د کاربون اتومونو شمیر له دولسو څخه زیات شي کوم لاندې حالات غوره کوي څلور ځواب سم ځواب یې وټاکئ دویمه پوښتنه په امینونو کې د کاربون اتومونو شمیر په زیاتېدو سره په اوبو کې انحلالیت څه ډول کي څلور ځواب سم ځواب یې په نخښه کړی تر بیا چې زه ستاسو په درانه چوپړ کې حاضرېږم په لوی او بخښونکي الله مو سپارمه خواخت هیچاره الله ممل شه.